شاهین نما برخه بیا تل کاشغر او پرغانی مسلمان زوک د تکبیر او د اذان دس شو ها پرونی زرین دوران دس شو هاغه صدیق یاران یادوم هاغه خالد غازیان یادوم چې د تیارو سټي و استلا هاغه د لمر په روان یادوم. د سرحدي شاهین د خبرونې مینوالو په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست، الله رب العزت مو خوشحال لره. دا د زه محسن احسان مو یو ځل بیا د سرحدي شاهین د ناول کوربتوب کوم په دې هیله چې خبرونه تر پایه راسره واورئ. قدرمنو اورېدونکو، په تېره برخه کې مې دا وویل ابو داود له کوټې نه ووت. لږ ځنډ وروسته بشیر بن حسن ورسره راوست. بشیر د ربیع په نبض لاس کېښود، وویل زما په ګمان ته د شپې نه یې ویده شوې. ابو داود مریا انجلا ټکان وخوړ او ټولو ربیع ته کتل. دا چې په راتلونکي کې څه وسول هغه به اوس واورو انشاءالله. هغې ته دوی د اندېښنې دلیل څرګند وویل زما په ګمان زه نن شپه ډېره زیاته ویده شوې یم. سهار مې چې سترګې وغړېدې سر مې راباندې ګرځېده. بشیر وویل امکان لري د ډېر خوب په وجه دې وضعیت خراب شوی وي. په هر حال زه دوا درته استوم، ماښام خامخا بهر ته ووځه، په بستره پرېوتل هم بدن کمزوري کوي. ابو داود ډاډمنه ساه واخیسته، وویل زما مېرمنه هم د سرخوږۍ نه شکایت کوي. بشیر د مریا د نبض له لیدو وروسته وویل ته هم که ډېر لږ نه وې ویده شوې نو د ربیع په څېر به ډېره زیاته ویده شوې. ته که سهار او ماښام به هر قدم ووهې نو هېڅ تکلیف به نه ووینې. مریا وویل ما ته رښتیا هم خوب نه راتله. بشیر وویل زه دوا را استوم، کله چې مو د بېخوبۍ نه شکایت کوه یوه ګولۍ وخورئ. تر ماښامه د ربیع طبیعت ښه شوی و. د ابو داود په اصرار له مریا او انجلا سره بهر ته ووته. هغې تر اوسه په ګرځېدو کې په یوه پښه زیات زور کاوه. لکه لا بشیر بن حسن د کوم ناروغ له لیدو وروسته بیرته راستون شو. چې ربیعه یې ولیده آس یې ودراوه او ویل که ته په دواړو پښو یو ډول زور راوړې نو شاید تر بل سبا پورې دې پښه روغه شي او د ګرځېدو را ګرځېدو به شي. نن ډېره لرې مه ځه. انجلا وویل لاندې په دره کې خو به موږ ته څه خطر نشته. بشیر وویل مېلمنو ته دلته هېڅ خطر نشته. لسر درود قرطبی مسلمان بیا تل کاشغر او پرغانی مسلمان زوک د تکبیر او د اذان دس شو ها پرونی زرین. د سرحدي شاهین د خبرونې مینوالو، 2 ورځې نورې هم ربیعه سخته ناکراره وه. هغې بدر بن مغیره له خطر نه خبرول غوښتل، خو دا په دې هم پوهېده چې که دا کار کوي پلار به یې له خطر سره مخ کوي. له ډېرو سوچونو وروسته یو تدبیر په ذهن کې ورغی او دې له بدر بن مغیره سره د لیدو اراده وکړه. له بشیر بن حسن یې چې پوښتنه وکړه ورته څرګنده شوه چې هغه ځنګل ته خپل مرکز ته ستون شوی او شاید تر 2 ورځو پورې بیرته راونه ګرځي. جمعې ته 4 ورځې پاتې وې. ربیع به له هر لمانځه وروسته دا دعا کوله چې هغه څو شپې نور هم خپل مرکز نه راستون نشي. 2 ورځې هغه له انجلا سره سهار او ماښام د سیل لپاره وته. لومړی سهار چې دوی وتل بشیر بن حسن چې ډېر وختي بهر ته وتلی و او بیرته راستنېده دوی ولیدل. انجلا هغه ته وکتل، وویل وګورئ اوس خو د ربیع په تګ کې څه کمی نه احساسیږي. بشیر ځواب ورکړ بس اوس به د ګرځېدو را ګرځېدو سره بالکل روغه شي. انجلا وویل پلارجان ویل چې د هفتې په ورځ موږ له دې ځایه ځو. بشیر هو موږ له غرناطې نه تاسو ته نوې ګاډۍ راغوښتې ده. انجلا له لږ جرأت نه کار واخیست، وویل تاسو په ویرانه کې خفه کېږئ نه؟ بشیر زه په ښارونو کې د خلکو بېربار نه خوښوم. انجلا ته ډېر وختي د چکر لپاره وځې. بشیر هو زه ډېر وختي له خوبه په پاڅېدو عادت یم. بشیر دا وویل او لاړ. انجلا تر څو شیبو مخ وراړولی او ورپسې کتل یې. ربیع وویل انجلا راځه. انجلا را بیداره شوه او لږ پښیمانه غوندې شوه. وویل ربیع ستا په ګمان دغه طبیب یو په زړه پورې سړی نه دی؟ ربیع وویل که هغه هم ستا په باب همدغه ګمان کوي نو زه ډېر افسوس کوم. انجلا په ژوند کې ستا او د هغه لارې ډېرې سره بیلې دي. دا 2 متوازي لیکو ته ورته دي چې هیڅ کله هم نه سره یو ځای کېږي. انجلا خپله اندېښنه په خندا کې پټول غوښتل. ویل ربیع تا ګمان کړی چې زما ستا له هم مذهبي سره مینه پیدا شوې ده؟ ربیع نه انجلا، مینه ستا له توانه وتلې خبره ده. زه په دې ډاډه یم چې ته دې سپېڅلې جذبې نه محرومه یې، خو په اغزیو کې پرېوتل هیڅ ګټه نه لري. ځینې اغزي ډېر عجب وي، د سړی لمن یې تار تار کړی وي خو هغه لا په ځان نه وي خبر. انجلا
ربیع ستا اټکل غلط دی. زه د مینې له جذبې نه محرومه نه یم. زه چې څوک د خپل زړه خاوند وبولم خپل هر څه به ترې زار کړم، خو هغه به داسې څوک نه وي چې زما هم مذهبه نه وي، له شعرونو نه یې کرکه نه وي. زه دومره ساده نه یم چې د واورې په ډیرۍ کې د اور سپرغې ولټوم. که زما له بشیر سره لږ او ډېر دلچسپي ده یوازې په دې دلیل ده چې هغه ستا علاج کوي، که ته به د منې نو زه به بیا هغه ته نیغ نه ګورم. زه به له دې وروسته له تا سره قدم وهلو ته هم نه راځم. ربیع وویل نه انجلا ما ټوکې کولې. هغه بهیر هغه کاروان دې څه شو، هغه پرونی زرین دوران دې څه شو، لسر درود قرطبي مسلمان. قدرمنو اوریدونکو، د ربیعې ناکراري ورځ په ورځ زیاتېده. جمعې ته 2 ورځې پاتې وې. ربیعه جګه شوه، د سهار لمونځ یې ادا کړ. انجلا هم لاسونه او مخ پرېمینځل او بهر ته د چکر لپاره تیاره شوه. میریا به هره شپه له ویده کېدو وړاندې ویل چې سهار زه هم در سره ځم، خو چې سهار به یې پاسوله دې به سر خوږاوه او یا کوم بله پلمه کوه او پاتې به شوه. بیا هم انجلا دې ته دا نصیحت تکرار کړ چې لورې ډېره وړاندې مه ځه، دغه خلک ډېر خطرناک دي. نن هم ربیعې او انجلا هغه وخوځوله، خو هغه د پاسېدو پر ځای په بل اړخ واوښته. نو انجلا د خوښۍ له احساس سره وویل راځه ربیعې، نن به له درې نه پورې غونډۍ ته ځو. دا هغه غونډۍ وه چې بشیر به معمولا هلته د چکر لپاره تلو. د درې د ګڼو ونو نه چې تیر شول او له ویالې پورې وتل، د غونډۍ په پیچومې ربیعې له انجلا ملګرتیا ونه کړی شوه. هغه په 4مه برخه فاصله وهلې وه. انجلا ته یې وویل انجلا زه ستړی شوم، که ستا هیله وي سر ته وخیږې بیرته راشه، زه دلته ناسته یم ستا انتظار به کوم. انجلا وویل ډېره ښه ده، زه به اوس بیرته راستنه شم. او بیا یې په منډه په غونډۍ پورته شوه. هغې په لاره کې بشیر ونه لید. په دې امید وه چې د غونډۍ پر سر به وي. له هر ګام سره یې د زړه درزا زیاتېدله. ربیعه په یوه کمره ناسته وه او تر ډېره یې انجلا څارله، او چې هغه یې له سترګو پناه شوه لاندې په ښکلې او زړه راښکونکې درې کې یې سترګې شخې کړې. ناڅاپه یې خپل ښي لاسه په یوه سپاره نظر ونښت. آس په خپله خوښه ورو روان و او سپاره په عربي ژبه په لوړ اواز یې سندره ویله. د سپاره سپینه چپنه یې چې ولیده د ربیعې د زړه درزا زیاته شوه او له یوې شېبې سوچ وروسته د درې لاره ونیوه. دې اندېښنه درلوده چې که د سپور د ویالې نه وړاندې ونه ویني بیا یې نشي راګیرولی. نو د لږ شېبې عادي تګ وروسته یې په ونو کې په منډه پیل وکړ. ویالې ته ورسېده او د یوه پاڼ په سر غلې ودرېده. د سپاره د غږ پر ورنږدې کېدو یې د زړه ټکانونه زیاتېدل. کله چې سپور ډېر ورنږدې سو نور یې غوښتل چې د ونو له منځه راووځي او د ګودر پر سر ودرېږي، خو همت یې ورسره ملګرتیا ونه کړه. دې سر د ونو له تنونه ورویست. ګودر ته یې وکتل. سپور بدر بن مغیره و او پر سر یې د خول پر ځای سپینه لونګۍ وه. سره له دې چې د سرحدي عقاب هغې ته پام نه و، دې له یوه نظر نه زیات هغه ونه لیدای شوی. له حیا، اندېښنې او هیبته یې تر یوې شېبې پورې هېڅ پرېکړه ونه کړای شوه. خو کله چې هغه تیر شو د خپل مسؤلیت په ترسره کولو کې خپلې ناتوانۍ ته پام شو. په زړه کې یې له ځانه سره وویل ښایي داسې موقع بیا ونه مومم. جمعې ته یوازې 2 ورځې پاتې دي. زر د ویالې په لوري ورغله او ویل ودرېږه، خو د شرم او حیا له امله دغه کمزوري غږ د بدر بن مغیره غوږو ته ونه رسېد. هغه وړاندې روان و. هغه ځمکه چې څو شېبې وړاندې یې د ربیعې پښې نیولې وې اوس یې د ویالې په لور ورټېل وهله. ګام په ګام ګړندۍ کېدله تر دې چې په منډه شوه او له منډو سره یې غږ هم اوچت سو. چیغې یې کړې ودرېږه. سپور ودرېد، شاته یې راوکتل او د آس قیزه یې راکش کړه. مونږه تر میز مونږ بخاره هېره کړه. د ربیعې څېره له حیا سره خوټېده او یو ځل یې بیا پښې په ځمکه کې میخ شوې. بدر حیران شو، وویل ته یوازې یې؟ ربیعې سمدستي ځواب ورنکړی شو. بدر خپله نیزه په ځمکه ښخه کړه، له آس نه راکښته شو. له لږ چوپتیا وروسته یې وویل ته پریشانه ښکارې، ما ته دې غږ کوه. ربیعې زړه نازړه سر پورته کړ. هغه ته یې وکتل او د بدر په مسکا کې اندېښنه، همدردي او مینه احساس کړل. ورو ورنږدې سوه او په غریو نیولې غږ یې ورته وویل زه تا ته څه ویل غواړم. بدر ووایه. بدر د لومړي ځل لپاره هغې ته په ځیر وکتل. هغه د روغتیا، حسن، ځوانۍ او سپېڅلتیا تیاره مجسمه وه. په مخ کې د حیا سرې او سپینې څپې په بدر بن مغیره اغېزه وکړه. بدر بن مغیره بیا وویل تا ما ته څه ویل؟ د ربیعې په سترګو کې چې د محبت او اطاعت سمندر تم ورو پورته شوې. ویل زه له انجلا سره قدم وهلو ته راوتلی یم، هغه په دې غونډۍ ختلې ده. بدر وویل ته اندېښنه مه کوه، هغې ته دلته هېڅ خطر نشته. ربیعه زه د هغې په وجه پریشانه نه یم. زه تا ته دا وایم چې تاسو دا کلا سرحد ته ډېره نږدې ده. که نصرانیان خبر شي چې دلته لږ کسان اوسئ نو بیا؟
بدر یې خبره ورلنډه کړه. ته فکر مه کوه، موږ د میلمنو په ساتنه پوهیږو. ربیعه: نه زما دا مطلب نه دی، ما ته ستا په اړه اندېښنه ده. ته د اندلس د مسلمانانو وروستی یې که نصرانیان خبر شول چې ته دلته یوازې اوسې نو زه ویرېږم چې بدر: ته زما په باب چرت مه وهه، ما څو ځلې نصرانیانو ته درس ورکړی. ربیعه: بیا هم په دې کلا کې له دومره لږو سپاهیانو سره اوسېدل له خطر خالي نه دي. ستا ژوند قیمتي دی. زموږ نوکر لاړ، هغه نصرانیانو ته ونه وایي چې ته د ځنګل پر ځای په دې کلا کې اوسېږې. بدر: ستا پلار خو ما ته وویل چې ډېر بااعتماده سړی دی. ربیعه پریشانه چې وویل: ما پلار ډېر خوش باوره دی، امکان لري زموږ نوکر په لارې کې ونیول شي، یا تر تهدید او یا ته مې لاندې راشي او ټول راز ووایي. په داسې حالاتو کې احتیاط پکار دی. د ربیعې په لهجه کې تر نصیحت هیله زیاته وه. د یوې مسلمان نجلۍ اندېښنه او خواخوږي د بدر د هیلې پر خلاف نه وه. هغه ربیعې ته تسلي ورکړه، وویل: دا کلا د غرناطې په حدودو کې ده او تر څو چې نصرانیان له غرناطې سره د جګړې اعلان نه وي کړی دلته حمله نه کوي. که دوی په دې هم خبر شي چې زه کله کله دلته اوسېږم نو دوی به سمدستي یرغل اشتباه نه کوي. که ستا د ځان په باب اندېښنه وي زه په یقین درته وایم چې د هسپانیې د مسلمانانو وینې لا دومره نه دي سړې شوي چې د خپلو میلمنو ساتنه ونه کړي. تر څو ستاسو غرناطې ته نه وي تللي زما پوځیان به مو ساتنه کوي. ربیعه خفه شوه، وویل: تا پر ما غلط ګمان وکړ، زه د ځان په باب هیڅ اندېښنه نه لرم. زما سره یوازې ستا اندېښنه ده. یوازې زه نه بلکې د قسطلې او ټول اندلس هره پیغله د سرحدي شاهین د سلامتۍ دعا کوي. ته د دې بدبخته ولس وروستۍ تکیه یې. د هغې غږ په ستوني کې بند شو او په لیمو کې اوښکې وځلېدې. بدر بن مغیره تر تاثیر لاندې راغی، وویل: د قوم لوڼې باید داسې اندېښنې ونه کړي چې میړونه یې ټمبل او په آرامۍ راضي اموخته شي. بیا هم زه ستا د خواخوږۍ مننه کوم. دا یې وویل او د آس په رکاب یې پښه کښېښوده، خو ربیعه په بیړه وویل: ودرېږه. بدر له رکابه پښه راویستله، وویل: ښایي ما تا ته ډاډ در نه کړی شو. ګوره د نصرانیانو هیڅ حمله ماته د اټکل پر خلاف نه ده. دوی به په هیڅ لحاظ هم ما ویده ونه ګوري. دا کلا دومره په خطر کې نه ده لکه ته چې یې خیال کوې. ربیعه له لږ ځنډ وروسته وویل: ته په خوبونو باور لرې؟ بدر: هو، زه د ځینو خوبونو پر حقیقت باور لرم. ما په وړکتوب کې د خپل پلار په باب یې خوب لیدلی و چې رښتیا سو، خو له هغه وروسته ما د خپل خوب تعبیر په توره لیکلی دی. که تا زما په باب هم څه خوب لیدلی وي نو زه به یې د تعبیر لپاره په خپله توره بروسه کوم. ربیعه هیلهمنه شوه، وویل: ما ستا په توره باور دی. د اندلس هر مسلمان ستا په توره باوري دی او ما چې کوم خوب لیدلی دی د هغې تعبیر یوازې ستا توره ورکولی شي. ما په خوب کې لیدلی چې دښمنانو ستا په کلا یرغل راوړي. ستا د سپاهیانو په پرتله د هغوی شمیر ډیر زیات وي. ما د شپې په تیارې کې د کلا دننه او بهر ویرونکي کریږي اورېدلی دي. داسې مې محسوسوله چې هغوی د کلا دیوال سره کړي او دننه راغلی دي. له ویرې مې سترګې وغړېدې. کیدای شي دا خو زما د پریشانه خیالونو نتیجه وي، خو تا ته مې له ویلو پرته زړه نشو په قرارېدی. بدر بن مغیره وویل: زه ستا شکریه ادا کوم. که ستا خوب رښتیا سو انشاءالله ته به بیا په کلا کې دننه د چغو پر ځای له کلا نه بهر فریادونه واورې. ربیعه ورو امین وویل او غمجنه څېره یې په خوښۍ وځلېده. بدر بن مغیره وویل: د دې خوب د تعبیر لپاره ښایي څو ورځې دلته پاتې شي. زه به ستا پلار ته ووایم چې څو ورځې په خپل سفر ځنډولو راضي شي. ربیعه په زړه کې د خوښۍ د رضا احساس کړه او له ځانه سره وویل: ستا دا مهرباني ښایي زما د یوه بل خوب تعبیر وي. بدر بن مغیره په رکاب کې پښه کښېښود، وویل: ته به د خپلې خور انتظار کوې. زه ځم. په آس سپور شو او نیزه یې واخیسته. ربیعه زړه نازړه ورته وویل: زه ویرېږم چې زما خبرې هسې ټوکې ونه بولې. زما ناسکه مور انجلا او پلار هم زما په خبرو پرې خاندي. د خدای جل جلاله په خاطر زما د خوب په اړه هغوی ته څه مه وایه. بدر: ښایي تا ته د تسلۍ لپاره الفاظ کافي نه وي. دا یې وویل. بیا یې یوې او بلې خواته وکتل او څو شپېلې یې ووهل. په ځواب کې یې شاوخوا له ګڼو ونو څو تنه سپاهیان راووتل او تر دوی راچاپېر شول. بدر یوه ته مخاطب شو، وویل: سلیمانه، ته هم دا اوس ځنګله لوري ته ولاړ شه. زه د نن ماښام نه وړاندې د خپل پوځ نیمایي برخه د دې غره شاته راټولول غواړم. د کلا د سپاهیانو نه هیڅوک هم باید له هغې نه خبر نه شي. د بدر بن مغیره په اشاره سپاهیان چې څه وړ راوتلي وو هغسې سمدستي بیرته په ونو کې پټ شول. هغه په مسکا ربیعې ته وکتل او وویل: اوس به ډاډه وې تر څو ته دلته زما نیمایي پوځ به پر دې کلا پیره کوي.
ربیعه ناڅاپه ور وړاندې شوه. د هغه د آس جلب یې ونیو او وویل د خدای جل جلاله په خاطر داسې مه انګېره چې زما سره د ځان ویره ده. زما سره یوازې ستا اندېښنه ده. ته د قوم شتمني یې، ته د اندلس د خلکو د ژوند سرمایه. کاشکې ماته د خوب د اندېښنې پر ځای په بل څه پوهېولی شوی. کاشکې زه د هغو سرښندویانو نه یوی وای چې ستا په دروازه پیره کوي، خو زه یو خیال پالونکې او وهمي نجلۍ یم چې ستا لپاره د ما سره د دعا او خوبونو پرته هیڅ نشته. د ربیعې اواز کښېناست او په سترګو کې اوښکې راوخوټېدې. بدر بن مغیره تر ډیره دا پرېکړه نه شوی کولی چې څه ورته ووایي. د بې پایه سادګۍ، عاجزۍ او انکسار سره د ربیعې په څېره کې یو داسې دروندوالی، جدیت او وقار و چې پر بدر یې اثر غورځاوه. هغه پښیمانه غوندې شو. ویل زه افسوس کوم چې ته مې په خبرو خفه شوې. زما هدف دا نه و چې زه ستا مننه کوم. ښه نو اوس خدای په امان. ربیعه د آس جل پرېښود او یوې خواته شوه. بدر آس ته لغته ورکړه او په ګودر یې ورګډ کړ. ربیعې هغه ته کتل او په وار وار یې ویل خدای جل جلاله دې مل شه، خدای جل جلاله دې مل شه. چې پارس او روم یې په څپو کې یوړل، ډېر تورتمونه یې سپېدو کې یوړل. هغه بهیر هغه کاروان دې څه شو. د شاهین د خپرونې مینوالو، انجلا چې ربیعه پرېښوده او په غونډۍ وختله چې سر ته وخت، څو ګامه وړاندې یې بشیر ولید چې بیرته کښته کېدو. بشیر ناڅاپي دې ته ور وکتل او ودرېد. انجلا ورو ورو نږدې. بشیر ورته وویل ته نن یوازې راغلی؟ انجلا ځواب ورکړ ربیعه هم را سره ده، هغه لاندې پاتې شوه. زه د غونډۍ سر ته راختلم. زما دا تمه نه وه چې ته به دلته یې. دغه لاره ډېره سخته او نیغه ده. بشیر په سړه لهجه ځواب ورکړ تا ډېر همت وکړ چې دلته راوختلې. هغې بیا ورته وویل چې زه دلته راوختلم، نور مې همت ځواب راکړ. دا مې نیکمرغي ده چې ته مې دلته ولیدې. که درته زحمت نه وي نو تر څو کې را سره ولاړ شه. بشیر بن حسن درځه. انجلا مننه، زه بیرېدم چې بیرته راګرځېدو کې لاره ورکه نه. بشیر په بې پروایي ځواب ورکړ دا لاره دومره کږه وژه او پیچلې نه ده چې څوک یې ورکه کړي. بشیر ډېر ګړندی له انجلا نه وړاندې روان و او د ساه د سوځېدو له امله انجلا سره له دې چې زړه یې غوښتل چې له هغه سره خبرې نه شوای کولی. چې څوکې ته ورسېدل د انجلا ساه ستومانه شوه. مخ یې په خولو لوند و. بشیر بن حسن د یوه باکردار او نیکخویه طبیب په څېر د ځواني او حسن مجسمې ته یو ځل تر شا ور وکتل او بیا یې مخ وګرځاوه. لاندې یې په شنه او سمسوره دره کې سترګې شخې کړې. انجلا په دسمال خولې پاکې کړې او ساه یې لږ ارامه شوه. وویل تا ته پیچومې هیڅ نه و، خو زما یې وضع را خرابه کړه. بشیر هم هغسې لاندې درې ته کتل. وویل زه په غرونو ختلو عادت یم، تا ښایي دا لومړی ځل همت کړی وي. انجلا وویل له دې ځایه لاندې دره څومره ښکلې ښکاري، کاشکې ربیعه هم را سره ختلی وای. بشیر هغې ته تر اوسه پورې د دومره ستونزو ګاللو ضرورت نشته. انجلا په یوه ډبره کښېنسته. وویل که دې اجازه وي یو څو شېبې مه جوړوم، زه ډېره ستومانه شوم. بشیر ځواب ورکړ بیړه کوه، خور به دې انتظار کوي. انجلا د خبرو د موضوع بدلولو هڅه وکړه. وویل څومره ښکلې ده دغه ننداره، ته هره ورځ دلته راځې؟ بشیر هوکې، خدا نن هسې تصادفي له دې ځایه بیرته ستنېدم، که نه زه هره ورځ تر هغه وړاندې څوکې پورې ځم. انجلا دا تصادف ښایي د دې لپاره و چې تقدیر به زه ستا په لارښوونې دلته را رسولم. بشیر ته زما نه پرته هم دلته راتلی شوای. انجلا نه زه رښتیا وایم، زما همت ځواب را کړی و. موږ بله ورځ روانیږو، که ته نن نه وای نو ما به د دې څوک د نه لیدو ارمان را سره وړی و. بشیر دا خو دومره مهم ارمان و چې تا به له ځانه سره وړو. انجلا زه به دغه ښکلې منظره هېڅکله هم هیره نه کړم. ما اورېدلی دي چې د سرحدي شاهین په ځنګل کې ډېر ښکلي ځایونه دي. بشیر هو هغه سیمه ډېره ښکلې ده. انجلا ښایي همدغه سبب وي چې تاسو ښارونو ته تلل نه خوښوئ. بشیر انسان همیشه هغه ځای خوښوي چې ګټور کار پکې کولی شي. انجلا زما په ګمان ته د دغو غرونو او ځنګلونو پر ځای په قسطله، قرطبه او اشپیله کې ډېر ګټور کار کولی شي. هلته به باچاهان، والیان او امیران ستا نه راضي وي. که ته بده نه منې زه خو وایم ته دلته هسې خپل جوهر او کمال ضایع کوې. پلارجان مې ویل چې که ته قسطلې ته ولاړ شې باچا به لومړی کرسۍ درکوي. بشیر ستا پلار به ما ته هېڅکله هم قسطلې ته د تلو مشوره را نه کړي. زه چې د بدر بن مغیره د یوه معمولي سپاهي علاج کوم، ستا د باچا په دربار کې له کېناستلو نه زیات خوښ یم. دغه خلک کله کله په بدني ناروغیو اخته کېږي. انجلا په مسکا بشیر ته وکتل. وویل ته ولې داسې نه وایې چې د عیسویانو نه کرکه لرې؟ بشیر د یوه طبیب په حیث د هر انسان خدمت خپل فرض ګڼم،
خو د یوه مسلمان په حیث زما لومړی مسؤلیت دا دی چې له هغه چا سره ملګرتیا وکړم چې د اندلس د مسلمانانو د عزت او ازادۍ په خاطر جنګیږي. تا ته انسانیت د قصلې په دربارونو کې ښکاري چې هلته د مسلمانانو د غلامۍ زنځیرونه جوړیږي، او ما ته انسانیت په هغه پرونو کې ښکاري چې اوسېدونکي د نورو تر غلامۍ نه مرګ غوره بولي. انجلا غمجنه شوه، وویل تا دا باور دی چې موږ د باچا مقابله به تر ډیره وکړی شي؟ بشیر مقابله یوازې د بری په امید نه کیږي، په ځینو حالاتو کې جګړه د کمزور لپاره فرض شي. زموږ باور دی چې تر څو ژوندي یو څوک مو مریان کولی نشي. خیر اوس راځه ناوخته کیږي. انجلا وویل زما په ګمان که ته د قصلې په شاهي دربار کې اوسې او باچا خوښ وساتې، هغه به پر مسلمانانو له یرغل نه وژغورې. بشیر ازادي په چاپلوسۍ نه په وینو اخیستل کېدی شي. انجلا وویل د یوه طبیب په حیث به تا ته پاچا د چاپلوس نه د یو محسن په حیث معرفي شي. بشیر لږ په تروشه لهجه ځواب ورکړ موږ ته ستاسو له باچا سره د احسان همدا یوه لاره پاتې ده، او هغه دا چې له لاسه د ظلم توره واخلو، او کله چې هغه زموږ رحم او کرم ته محتاج شي موږ به د خپلو پلرونو په څیر هغه معاف کړو. زه د خپل قوم د تلپاتې ژوند لپاره د یوه صفاهي ژوند له هغوی نه په سوال د لنډمهاله ژوند نه غوره بولم. ته دلته میلمنه یې، زه افسوس کوم چې تا دلته بحث راواچوه. د قصلې او هسپانیې مقابله اوس په خبرو نه په تورو کیږي. بشیر ورو ورو له غونډۍ نه راکوزېدو. انجلا هم جګه شوه، له شانه ورپسې راکوزه شوه او په زړه کې ویل کاشکې ما دا بحث نه وی پیل کړی. دواړه تر ډیر ځنډ چوپ وو، خو کله چې له غونډۍ نه راکوز شول او په ګڼو ونو کې تېرېدل، انجلا ورګړندۍ شوه، ورنږدې سوه، وویل زه نه پوهېدم چې ته به دومره خفه کېږې. خدای شاهد دی چې زه ستا دښمنه نه یم. ته چې هر څه کوې زما دعا ستا سره ملګرې ده، ما وبخښه. بشیر بن حسن مخ ور وګرځاوه، انجلا ته یې وکتل، د هغې له سترګو اوښکې بهېدې. ده ورته وویل نادانې ته ژاړې؟ هغې بیا وویل ما وبخښه. بشیر زه خو ستا د اوښکو په وجه نه پوهېږم. که د نصرانیانو لخوا د یوه فاتح د دوستۍ پیغام راکول غواړې، نو زما ویره ده چې دغه ملغلرې به خوشې توی شي، او که دا دې د دې لپاره وي چې زموږ هلې ځلې بې فایدې ګڼې، هم د خواخوږۍ دغه پیغام بیا وخت دی. او که ته دا ګمان کوې چې د بشیر بن حسن ژوند دومره قیمتي دی چې د مرګ او ژوند په دغه کشمکش کې باید له خپل ولس سره ملګری نیسي، بیا هم ستا ګمان غلط دی. انجلا تر احساساتو لاندې راغله، وویل زه نه د مسلمانانو او نه د نصرانیانو او نه د دوی د باچاهانو پروا لرم. زه یوازې ستا خیر غواړم. زه په دې افسوس کوم چې زما په خبرو خفه شوې. زه ناپوهه یم، ته زما خبرو ته اهمیت مور کوه. دربې غږ اوچت شو. انجلا چوپه وه. بشیر بن حسن ځواب ورکړ ستا خور دلته ده. بیا یې انجلا ته وویل راځه خور دې نارې وهي. انجلا د بشیر نه وړاندې روانه شوه. لږ ځنډ وروسته یې درې واړه د کلا په لوري روان شول. له ویالې نه چې پورې وتل، ابو داود یې مخې ته راغی. هغې انجلا او ربیې ته وویل تاسو نن ډېر وځنډېدئ. ربیې وویل پلارجانه موږ نن په غونډۍ د ختلو اراده کړې وه. زه ډېر وړاندې ولاړ نه شوم، خو انجلا یوازې د غونډۍ سر ته ختلې وه او بیرته راغله. د سرحدي شاهین د خپرونې مینوالو، دا چې په راتلونکي کې څه وسول انشاء الله په بله برخه کې به یې واورو. دا خپرونه ما محسن احسان چمتو او تاسو ته وړاندې کړه. در بیا چې تاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږو، تاسو ټول په لوی الله جل جلاله سپارو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. د صلیب توغرنا القدس بخوي، خدای هلال می زمزموي ددا چې شیرا پورته د اقصا پننګا د لا اله الا الله پننګا. ها ایوبی مرد میدان دیس شو، ها پرنی زرین دوران دیس شو. لسر درود قرطبی مسلمه، بیا تر کاشغر او پرغانی مسلمه. زوګ د تکبیر او د اذان دیس شو، ها پرنی زرین دوران دیس شو. لارو بر ټول عرب عجم لټوم، په محمد ابن قاسم لټوم. چې د چنګیز غخونه وبریښول، هغه جلال شیری خوارزم لټوم. دستر امام مزار کړو لاندې کړ، بغداد د عصر هلاکو لاندې کړ. ها عباسی تخت سلطان دیس شو، ها فرنی زرین دوران دیس شو.
لسردارو دا قرطبی مسلمان بیا تر کاشغر او پرغانی مسلمان زوګ د تکبیر او د اذان دس شو ها پرونی زرین دوران دس شو منګه شیشان من ارمان یا هیرکړه منګه ترمیز من بخارا هیرکړه ما ورن نهر د پرون کی سشوا منګ د اسلاف آرامګاهی